دا ونی سو زور ډیره مرا ور ډیره مرا ور نو کته سو زور سبا زور کته کیږي تل نو غږ تیار ده یغه ته ګورا څومره غړ ته بچو دا وتر کاډیا ما هغه کومه چاکليټ ها چاکليټ شته ورګه دغه دې لنګور دې کدا آزاد ها دغه آزاد دغه آزاد تا دې وګوره کوي وادم فارن دې لاس یې کایدا ای مات لاړه بیٹھا مات لاړو دا چاکلیټ باندې مایز ته خورا دا ونی خوري دا پانی خوري ها دا مرغه نه نه ځکه مرغه ها مرغه مرغه سیګریټ دا صحیح مرغه جوړه وو کاغه ملا سم انسان په یو وخت ها او رسول الله مبارک دې منځه مخ ته تیر سوال حتی خوري رو په کړه وسه کړه دا زه من نه ډیر هوښیار شه افغان ما میای زدا څه چلوا چیرب ولاړی ما ما خابو ولاړی ډیر نه وخت دران کوتوري ملا سبا وسم ور دغه په مر نو و دغه تر بوونه دغه تر په بوونه وکټوري ولاړی دانو دی وړې سي دي جنگل مست کلی بزوغانو فرمایش تا دا بزوغانو اما سم سا دا ډیر فن کوي ډیر کې چانه مور واټو دال مال نور چې نه ورا سره موږ سره همیشه خورا کوچا کی خو ننم دا تلره مش په سفر کې موږ ډیر ودوب دلاري لري تللی وو یس بوس ملا صاحب ویلو خپل منزل باندې ویلې دا لارې زه در کایو سعید نن هم څلاره مې شپه ده سره ورسې کله موږ چې بمبای ته ځو یو شپه و یو او دوه ورځې نن هم څلاره مې شپه ده سره ځو موږ کار مطلب یې غیا په نه غلط سم دا چې بوله واچوي سخته کسي به وګړي وا
اکاسی والا مولانا صاحب د معلومات کې نست چې په څنګه اکاسی کړي خو څه کله خپل کمپیوټر ته ورسې غمیا وځي د بندوبس کوو نو ته نه ورته یا ما ورې زه په خپل ستړی يم کار کوم زه مجبور یم چې دا اکاسی وکړم. لا صاحب یاس بوس هغه کړه دا وې څه بند کړه کړه ولې بند یې هلته خو ربران ته کړکۍ به د خلاص کړکۍ خو بران راځي دا دې موږ ویخيار مولانا صاحب دا دې ما سر دا وسه دا بل خلاص کو دې باغه وکړو خو دې تاسو اډه غو د کړو یو خبره اوبل تز بندو شیر لا لا دا وندې ګرو منست منجران تراغلو وس علا دې خیر دې ډېر بد بد منجران دې مولا تا ها مخه مغرو ته ونی سدای مولا دې منجر ته جن کنه نه او هغه دا بران وری شیشه دستی خولی که دی ننی گرمی تا دی بانی وی دی نه یخ تا دی بانی گرمی دا یه با خواست بیه دی یخ یخ لگی باتونا یا را یخ او آیا حالونا بجرنگ بلی یخ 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 او آیا حالونا یا را یخ دا ترکونا دی دوستا بچڑای گا انمان خیزی مونگا پوترای کتا که بالا دی خیر ماشاءالله غرونه کوس یخ لگی بادونه و در گرم لگی بادونه غلط په گرمی زیم غرونه ماشاءالله ریس یخ هوا کی چلیگی دو میلر یار ډیر سخت کسین ده یار معصوم خان بمبئی والا استلی ماسی استلی ماسی ڈونگری والا بمبئی والا کلکتہ والا یاد کر یو ڈونگری میرا یاد کر استلی ماسی استلی ماسی آ تو نی گوزاگان سر دسی ویڈیو چڑی مربا چوالی پلاری تو وا تڑے دل اچ می دال لا تاسے کلا کرا باجا دری گتو جگہ یہ ڈو یار بند کا پہلے چالو کر